بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو قدرمنو کتونکو د روانو چارو پروګرام غورځنګ کې زه ریاض داودزی وړاندې کوم تاسو ته سلامونه او هرکلی قدرمنو اکثر موږ دا خبره کوو چې کله د چین د یو میگزم یعنی د یو وینا مثال ورکو کله د یو مل د بل مل چې نیم اسمان چې دی نو هغه مېرمنو نیولی دی د هغې همیشه زموږ مطلب دی چې واک اختیار چې دی اوس په دنیا کې د ټولو امورو کم سې کم نیم خو د مېرمنو سره دی یعنی د زنانو سره دی او بیا که پاکستانی کنټکس کې ګورو نو هغه خو بالکل داسې دی چې د نیم نم لږ زیات وي په هره شعبه کې د هغې ترقي ښکاره ده په هره شعبه کې د هغې پرمختګ هم ښکاره دی خو دې سری سری د هغوی په آبادۍ کې تعداد چې دی هم ډېر زیات دی خو د خوشاین دا خبره ده د خوشحالۍ دا خبره ده چې په اوس په هغه شعبو کې چېرته چې که د زنانو تعداد کم و او بالکل په نظر نه راتلی نو هلته د هغوی تعداد زیاتیږي او ورسری چې دی هغې کې پرمختګ هم زیاتیږي خو ټولې هغه شعبې خو ظاهري خبره ده چې په دې وخت په خبره نه شي کېدی موږ غواړو چې د زنانو دپاره په پالیسي لیول باندې په قانون سازی باندې او په هغه مدونو کې چېرته چې د هغوی په عمومی جن باندې اثر پروزی چرته چې د هغوی په هغه کار باندې یعنی کوم چې د حکومت لخوا کیږي په هغې باندې اثر پروزی موږ غواړو چې په هغې خبرې اترې وکړو په هغې کې د ټولو نه چې کوم موضوع مهم مد هغه ده هغه قانون سازي چې په اسمبلی کې کیږي او لاندې بیا راځي خلک پر عمل کوي بیا د هغې دپاره اسمبلی کې په خپله د هغې تعداد د هغې دپاره ټاکنې لکه څنګه چې اوس په هغه سیمو کې روانې دي کومې چې مخکې قبایلي سیمې وې او اوس هغې ته مرج یا زمشده ضلع وي په هغې کې انتخابات روان دي په هغې کې څلور سوه خلک چې دی عیسالي صرف درې پکې زنانه دي او داسې نور هم ډېر سیزونه دي ډېر بلونه را روان دي د ماشومانو د ودونو یا نور معاملات په هغې کې ډېر سیزونه اوس هم داسې دي چې داسې نه ښکاري چې هغه د دې معذب دنیا او د دې سره تړون لري یا سمون لري همدغه خبرو اترو دپاره همدغه سیزونو راښکو رانړولو دپاره چې اخر څه داسې معاملات دي چې زموږ په ملک کې بیا زموږ په دې سیمه په منطقه کې زنانو تر اوسه پورې هغه پرمختګ نه دی کړی چې کم ورله پکار وو او د دې ناخوا بیا ډېرې وړاندې تللي دي او دغه خبرو اترو دپاره نن ما سره په سټوډیوز کې موجود دي سمیرا ډاکټر سمیرا شام صاحبه د دې تعلق د پاکستان تحریک انصاف نه دی او دوی چیئرپرسن دي په صوبایي اسمبلی کې د هیلت د شعبې او تاسو ته وپتئ چې د هیلت لخوا هم ډېر مسایل دي د زنانو متعلق او بیا د هغوی ته د سهولتونو ورکولو نو دا یو موضوع زمونږ دپاره شخصیت دی چې دوی سره خبرې اترې کړو موږ سره شګفته بیبي موجود ده د عوامي نیشنل پارټۍ د عمر په لحاظ خو نه خو د عهدې او د وخت چې کوم دی ورکړې نو سینیئر رهنما ده دوی موږ سره وخت په وخت راځي او خپله یو پولیټیکل نظریې نه علاوه چې د کوم د ولسي خدمت یو نظریه ده نو هغه هم د دې شته دي او دوی په دې ډېر وخت نه کار کوي دواړو ته اول هرکلی په خپل پروګرام کې او بل موږ دا ابتدا تاسو چونکې خپله که خبره کوله زما هم خیال و د اسمبلی او د دې سیشن او د دې موږ به یو وخت کې چې کله د ایم ایم ای دور او په اولني ځل ډېره نمایندګي میلاو شوه خو خلکو بس همداسې رونیوې زنانو کینولې که اهلیت و که نو موږ دا وایو چې زنانو په خپله د خپلې خوانه په پارلماني سطح باندې تر اوسه پورې کومه ترقي کړې ده موږ آیا ویلی شو چې دی کې یو تعلیم یافته ذهن د زنانو اوس راغلی دی او هوس کې دننه د هغوی کارکردګي چې ده نو ډېره زبردسته ده جی ڈیر مہربانی مطلب پی ٹی وی اور بیان نیو نور نیوز چینل ڈیر اہم رول ادا کئی چھ منگا ماسس تا دا خبر خپل اوپینین اور غورسو او اوبیسلی دا یو امپریشن امر کئی ڈیر اثر ساتی اغا خواتین بانی چھ کم دی طرف تے یا سوچ نہیں سیاست طرف تے راتلو یا راتلل غواڑی اس لارے ورت معلوم ہی نہیں نو ما بخیل چھ ما بشان او شگفت بی بی بشان تے فیمیل شیز دا غو دا پارا یو لارا اوہموار کی او دا سی وغور کی چھ دی فیلڈ تراشی دا سو خبر وکڑا نو ایم ایم اے دور کی شیوی دی یا دیو دور کی شیوی دی یا اغین مخ کے زمون بال پی ٹی آئی دور کی سنگا اگر اغلی ما بخیل چاگی بانے خو کمنٹ ضرورت نیشتا خو دیزل ریسن دی چی زمون سیلیکشن شیوی دی نوزب خپل پارٹی والا موقع پر کما چی سپیشلی دا اغی بنا پارا دا کرائیٹیریا یا خود شیوی وا چی دا خو ایڈوکیشن لیول سمر دا ایڈوکیشن پر بیسٹ بانی را ولی دا خو وکیلیٹی سمر دا خو خبری سمر کولی شی نو مطلب رو ٹرینڈ چینج کی گی مخ کے تاسو خپل خبر وکړه چې بس لاس نه نیولې وې راوسته کې نیولې ما په خیال چې هغه کې څه کسانې موږ سره راغلي دي ایم ایم اے والا خو یا هغه ټایم کې به خبرې کړې نه خو اوس دومره ماشاء الله دواړه بیبیانې دومره ټرین دي چې دومره خبرې کوي
چې شګفته بیبي خو خیر اغه مخکې دا خو نورم اغه دوانه خې لګیای نو دا سپیسیفیکلی مطلب پارټیز والا ټرند چینج کې یي شګفته بیبي اوبسلی ان پی باندې خبرو کې خو پی ٹی آی کې زموږ سپیشلی سلیکشن کې دوه رغبن ډیر شور شار جوړ شو سخه زوې چې موږ ډیر زیات په خوانې یو دی پارټی کې او دا زموږ حق ته موږ ته ملاو شي موږ سټرګل کړی دی خو سلیکشن کرایټیریا کې دا خبره رااله چې خامخا دغه وکیلټی دغه سبق سمره ویلې دی هغه په کار سمره پویږي لیجسلیشن سمره پویږي نو دا ټرند چینج کیږي او امید ساتم چې مخکې چې کم راضي گورنمنٹس راضي یا مخکې الیکشنز راضي نو کې به ډیفرنٹ اپینین اوس فاټا د بار زموږ سلیکشن کې دو پارټی سیټس ته پاره ریزرو سیټس ته پاره نو کې سپیسیفیکلی باقاعده موږ انټرویوز ارینج کړی دي دا غو سی وی زم کتلی آی کې موږ دا سپیسیفیکیشن نه دی ورکړی چې تاسو د پارټی سره څومره ټایم نه اوبیسلی دا خپل مارکس راتلی شي چې تاسو پارټی سره پاتې شوی هغه وای خو ایجوکیشن لیول سره وکیلټی لیول سره او بیا غو سوشل څومره پاتې شوی دي دا غي ووټیج وغه بیا زیات دي موږ دا تاسو په دی وجه باندې کو شګفته به چې کې دي شي ډیرو کتونکو کې هم دا یو نظر دی وخت کې موجودی چې مړه خدا ته پوس به ته کړو چې سړکونه یې سونه جوړ کړی دی او سونه پولونو کم کلی کې کار کړي فاندز دی چرته یوړو خدا غ ډیر معمولی او ستی خبرې او څنګه چې دی وي چې ترکما د زنانو په سلیکشن کې د زنانو په داغي خپل ذات سره تړلی سيزونه نی تسلیم شوی نو هغه زنانه بیا اړور کارم نشي ګولې شګفتی به ته پته چې ما سونه وخله ګولې او سما کې صلاحیتونه دي دا غي په وجه زما انتخاب دي نو غړ وروي د دې سوال صرف مقصد دا نور عوامي نېشنل پارټي چې دا په دې انتخاب کې خلکو ته معلوم هم ده خو بیا زه یو چونکه تاسو ډیر طویل وخت پاتې شوې سملا کې هغه مقاصد کومو د پاره چې د زنانو انتخاب کیږي د قابل زنانه د پوه زنانه هغه مقاصدو طرف ته مزل روان کړی سم پکې حاصل کړی دي کنه لا اوسه پورې لا لار نه ده معلومه ډایرکشن ډیره مننه ریاض صاحب بالکل جی تاسو ډیر مهم سوال دی یقینا چې کله په پارلمان کې خزی نه وي او تاسو کتلې دي 2002 نه مخکې چې کوم غو نو زنانه په سیاسي ګوندونو کې لګ ډیر تاسو تخکارې دي په سیاست کې بم تاسو ته لګ خو تاسو که په پارلمان کې او بیا په لیجسلیشن کې ګورئ چې موږ د زنانو حوالې سره به خبره کوو چې د زنانو لپاره د قانون سازۍ خبره هم کیږي خبره به هم کېده خو د سیاسي تاسو ګورئ چې په ډیسیژن میکینګ کې په پارټو کې زنانه هغه شان اکټیو نه وي اوس چې کله نه په پارلمان کې زنانه خلک اکثر دا وایي چې په ریزرو سیټ باندې زه دا وایم چې دا ریزرو سیټ هم دومره مهم وو دا بله خبره ده چې موږ ډیر زیات کوشش کوو چې زنانه چې دی په جنرل سیټ باندې راشي خو په ریزرو باندې چې څومره زنانه راغلي دي تاسو ګورئ چې هغه په پارلمان کې د خبرو کولو بیا په سیاست کې برخه غستل بیا په سیاسي ګوندونو کې د اغوی یو په ګڼ شمیر کې راتلل بیا په الیکشن کمپین کې تاسو ګورئ چې کله الیکشن کیږي نو زنانه چې دی هغه د سړو سره وګ پوګراوتی دي تاسو ګورئ په جلسو کې زنانه وي په ریکروټمنټ کې چې کله ممبرشپ کیږي زنانه خپل اکټیو کردار ادا کوي د دې نه علاوه که تاسو ګورئ چې زنانو اویرنس خبره کیږي او په میډیا تاسو ګورئ چې څومره هم زنانه راوتی دي نو هغه کوشش دا کوي چې په ګراس روټ باندې په زنانو کې اویرنس راشي پورې سیاست صرف د سړو راتګ نه دی بل دا دی چې مونږ تاسو د مقاصدو خبرو کا زما په خیال چې ډیر حد پوري کافی حد پوري زنانو کوشش کړي دي دا خبروم ټیک دي چې موږ ډیر زیات ستونزې مخې ته راځي ځکه چې زنانه په پارلمان کې کینه نو چې کم خلک ناشتي نو مایند سیټ لا نه دی چین شوی که یو خزه الیکشن کوي نو خلک وي چې دا به بیا څه کوي خو اوس تاسو ګورئ چې زه بل رستلم جمرود ته جی او تاسو ګورئ چې په جمرود کې ولنډی کوتل داسې زینو کې چې زنانه په جلوس کې زی او هغه بیا الته کې جلسی کې یو غي خلکو سره نو دا خلک منی لګیا دي رو رو میډیا په کیږي نو په قانون سازه کې جوړ ډیر زیات هغه راغله دي او بیا قانون سازه نه سره سره عملی کتا سو غره مونږ همیشه دا حسمه ربی بنا سره په موجوده اسمبلی کې زمو کوشش دا دي چې د سیاسي پارټو نه بلاتر مونږ د خپل د زنانو په مقاصد باندې کده دي سره قرار دادي که زمونږ سره سوالي نو مونږ کوشش کوو چې ټول زنانه پاغه باندې یو شو بل دا چې قانون سازی شوی دا خود هغه عمل سازی باندې خود خبره کوم عمل جی نشته جی مین خبره په خبره ما دا ما په خیال بدلون ډیر زیات راغلی دی دا به اوسم وخت دی ما دا سوال کوم چې دری ټیرز دی جی یعنی یو پالیسی لیول فیصله دی بالکل بیا دا غي چې تاسو څنګه ګورئ مونږ وی چې بیا دا غي امپلیمنٹیشن دی بیا لاندې کتل دي چې یاره دا غي څه फायदा وم که اکثر به تاسو کتل دا یو ریټریک ته وی دی خلکو له پکار دي چې صرف قانون سازی وکيو خلک وی نه دی بیا د قانون سازی مانیټرینګ دی هم کی چې پاغه کارشته کنه آیا زنانه د غدری وانو پروسس کې سړی خو ګرځي ای خو چې کم کم سکیمز کین نو بیا ګرځي یو خدا چې تر اوسه پوری د زنانو کار چې کم دی لکه ویمن یونیورسټیز او دا نور نو دا ټول سړو کړی دي
خلق دا تقاضاوم کوي چې قانون سازی دا چایلډ میرج بل چې څنګه را روان دی نور په هغې د زنانو د خوا د مانیټرینګ د یعنی ستاسو پہ بیا سا فوکس دے پا ہاؤس کی گورا جی دیکھیں خوی او دادا چی دا ستاسو خبر بلکل ٹک دا مونگ نا خلق دا تمام بیا ساتی چی تاسو قانون سازیو کا اسی تاسو عملیم کے ٹک خبر دے چی مانیٹرنگ زمون کار دے قانون سازی چی کل دا اسمبلی نو شیز ما خپل دا یو پرسنل لگا دے چی قانون سازی نمخ کی اویرنس دیر زیاد ضرور دے کرز دے یو زنانو دا پارا اویرنس قانون جوڑم نو پکار دا دے چی زنانو تا بیاغی نا پس پتی چی بی تا دا پارا یو قانون پاس دے کر ڈومیسٹک والنس رازی کا ہراسمنٹ اس دا ہراسمنٹ تاسو گورے جی دیر دا سے خلق دی نو مب خیل ایجوکیٹڈ تب کے تب لگ دیر اغم دیر خلق دا سی دی چی اگوی دا پتہ نی نو دا دی دا پارا جی اویرنس دیر زیاد ضرور دی او بیاس تاسو گوندی دا میڈیا کردار پدے کی کاغی کی تاسو پارلمنٹیرین را غواڑے کاغی کی پہ تاسو عام خلقو باندے پروگرامو نکوے چی خلقو تا دا پتہ لگی چی دا قانون سازی شوی دا آیا تاسو دا دینا خبر یہ پدے کی دا سزا جزا چی کم اگا دے ڈومیسٹک وائلنس خبر منکو دا دیر زیاد ضروری خبر دا دے سرا سرا پا تاسو بل ما دا نیک مرغی نا دا دو سیزون لگولیو چی ڈومیسٹک وائلنس چی دے نا پاگی کی دا سیزون لکا ریڈیو چی دے او تاسو بکتلی ریڈیو ډیر لوکل هم دی جی آیا دا د اسمبلی ذمہ داری نه جوړیږي چې دا فیصله وکړي چې د کم ریډیوز چې دي کم ریډیو سټیشنز چې دي ایون د ثوابین او د مردانو د دین هم لوکل واړه واړه چې دا غي خاص ټایم چې دي یعنی ایئر ټایم چې دي اب صرف دی لذی چې هغه زنانه په دې ایجوکیټ کی په مقامی ژبو کې چې بې تاسو اگینست وایلنس ته وي بیا دا غي د پاره ست طریقې کار دي دا غ پالیسی لیول ډیسیژن دی او دا غي د امپلیمنٹیشن بیا اتوماتیکلی کیږي موږ چې په دې باندې خدا سي اوس سيزونه په کار دي چې یعنی اکیډمیک کار پیوشي نه جی بالکل تاسو خبر بالکل ټیک ته ټول نامل خو زبایم چې یوازې زنانه نه زموږ خپل مین پارلمنټیرین سم سنسټایزیشن ډیر زیات ضرورت دی ریسنټلی موږ وایم ان پارلمنټي کاکس د طرف نه شګفت به موږ کې و چې موږ سنسټایزیشن سیشن دا غو د پر ارینج کړي او چې اول خو هغه موږ سنسټایز کو چې موږ ویل سغواړو ضرورت دی خبرې څه دی د چارټ مینیجرز خبر شو ډومیسټک وایلنس خبر شو اکثر دا نیگیټیو امپیکټ دی یو ریلیجیس غیر تلارشي چې دا اسلامی شکل ورکی چې اسلام کې داسې نشته یا تاسو اسلام اگینست سي وینګ ډاکټر ماتم پتا وځي چارټ میریجز امپیکټ ډیر غلط دی ماشومان باندې انیمیا کې دې شي ډیر خبرې راځي دا غواله سن میټرنل مورټالټی ریټ او نیونیټل مورټالټی ریټ کې مین کاز دا دی چې ماشومان وړي کې عمر کې واده وشي نو هغه داسې امپیکټ چې دا موږ خپل تاسو د اویرنس خبر وکړو نو پارلمنټیرین سره وشي د هغې نه بعد بیا پکار ده چې موږ کم سټیک هولډرز دي فیمیلز دي یا کم پلانان دي یا کم زموږ معاشره کې هزبینډز دي رونه دي یا ترګان دي هغو ته بالکل دا ریډیو پترو وشي یا ستاسو په شان چې اوس دن موږ لګیا او دې چینلس پترو باندې وشي چې ضروري نه ده چې موږ خبره کوو هغه کې دوی وایي چې نه دا خو اسلام دی مے بی هغې کې اسلام هم داسې څه ورکړي چې ساؤنډ مایند دي یا هیلدی باډي خو موږ بس هغه یو خبره رانیولې ده چې تاسو نه دا خو دا ایج تاسو هغه بلوغت والا خبره کول هغه باندې کېده نو دا مین هغه دا دی چې ډېر شي داسې لیجسلیشن د فیمیلز لپاره شوي دي په پریویس ټینیور کې چې ماته پته نشته چې هغه شوي دي سهار ما یو څه اپډیټ کړتو ځان سره مې لیکلي هم او ما د پاره شاکینګ وچو زه پارلمنټیرین یم یا زه د پی ټی آی سره دومره ټایم کې پاتې شوی یم خو ماته پته نشته لاس ډېر زیات پاس شي د هغې امپلیمنټیشن خو لالی خبره پته یې نه لګي چې څه د پاره پاس شوي او کم کم پاس شوي اسمبلی جورسډکشن خو زه سو وایم ماته نه ښکاري چې کې به دا راځي چې هغو داسې اویرنس سیشنز ورکړي کاکس زموږ چې کم ویمن پارلمنټری کاکس دی هغې د طرف نه داسې کېدی شي هم به موږ قتل غواړي خو ګورمنټ کولی شي او انفارمیشن ډپارټمنټ ما په خیال چې دې کې لیډ واخلي یا د هغو کې او جی گورننس لیول باندې بیا شوفته به دا مونږ ته خبره کوله دی کې تاسو وکټلی یعنی یو د نشریاتو خبره کېده بل دا چې شعور چې یو انسان کې خپل هغه آگاهی او آگاهی خو بل شی دی کنه خلق دا وی چې پارلمنټیرینز په خپل دا غي داسې هغه مقاصد چې مونږ مخکې خبره وکړه چې ډیر ان جی اوز هغه کار کوي وړو وړو ځینو ته ځي او بیا دغه سي د دې رول چې دا چې ډایرکټ نه الیکټ کېدل دي یا څه دغه خلکو سره نه ملاوېدل یعنی دې موږ چې د پټۍ او لیډر به بس هغه به زموږ فیصله به اخره کې یو کمیټي ته لاړ شي او دا وجه دا بوشي دا بوشي اوس خلک دا ته مکوي چې نه دې کینی پسې نو د عام خلک عوام چې دی نو ای سره د دې خپل کردار او بیا به په خپل د میل چې کم پارټیسیپنت دی سوسایټي ای سره به د خزم په خپل باندې ځان یو شان محسوس کی خو کتا سو ای سره ګټ شي زما په خیال اوس خو ډیر وخت بدل شوی دی جی که زه خپل خبرو کوم زما په خیال زما خزو سره به ناسته کوم او د سړو سره ناسته زیاتی دا غي وجه دا دی که په پارټي کې دنه می
چې مونږ ته دا فرق اوس نه لګي مونږ یو داسې سټیج ته راغو چې مونږ اوس د جلسو خبره راشي په زرګونو سړی ناستي مونږ ته دا فرق نه محسوسیږي خو مونږ د هغه ښځې چې کومې لکه تاسو دا خبره بالکل یو خو زه ستاسو د دې خبرې ډېر ستاینه کوم چې دا ریډیو چې کوم دی یا سیاسي ګوره جی دا تاسو به کتلي چې دا کله به په سواد کې به یو ریډیو لګیو او هغوی به یو او مسلسل ښځې چې دي هغه ډېر زیات هغوی ته اټریکټ شوي د هغې وجه دا وه چې کوم ګایډلاینز جوړ شوي ګایډلاینز سو شپاړس اوولس او دې دپاره چا کوم خلکو ورکړي ورته وی تاسو دی ګایډلاین باندې ځي زنانه به خپل کالی روړي تاسو له بدل کې به شو لکه زنانه خو ګوره چې زمو زنانه خو غریبانانه زپلی شوی دی تعلیم نشته اویر نشته نشته په کور کې داسې قسمه سیاسي خبرې سړي به سیاسي وي خو په کور کې به سیاسي خبرې نه نو دې شزونو سره یو خدا ډیر زیات ضروری دی چې کایو قانون سازي کېږي نو د ریډیو په ذریعہ خاص کر په کلو کې دا ریډیو خلک ډیر زیات اوري نو چې د دې په ذریعہ حکومت کوشش وکړي چې دا اویرنس هغه کې بل چې کوم تاسو خبرو کو چې زنانه چې دی هغه په خپل سړو سره دا ډیر زیات ضروری ده ګورې چې مو خو چې په اسمبلی کې کمی زنانه ناستي یا کدي اسمبلی نه بهر هم دین اوس خدا شعور رورو په خلکو کې راځي تاسو ګورې سټوډنټس چې کمی د سټوډنټس لایف نه یو هغه شروع شي لکه زنانه سره اکثر ما دا شي تپوسونه مې چانه کول چیر په دې کې خو دا زنانه چې دا نو دا ډیر اکټیو دا ډیر پړلې کدا خو د دې په مقابله کې که دو دریگی نو شل اوٹنه لی او دا قبل نواغی وی چی او خدا دی چی زمونگا دا ملک مسائل جدا دی فرض که دا دی زنانو سه مسئله راشی دا چی اوٹ ولور کهی دا سڑو سرا نو سڑی خود تانیتا بی آسانه سرت لیشی خدا خو بی آویلی بل نوی او دا سی نو دا دیر دا اگزاکلی هم دا سی خبر دا 2018 الیکشنزو اور چیف منسٹر صاحب زمگو ریجنل پریزیڈنٹ اور دیو مات بار بار کالز کولی چی دا پی کے 16 والا ٹکٹ تے دا تاسو آغا کئی مطلب باز خپل ریزیسٹنس میں ہو خلک شانتی زمان بے کل تا والد سے بال خپل پرولیٹیکل لگا پرو تو نماوی چی کی دیشی کول ایشا ما خبر وائلر شوا اور جرگے سٹارٹ شوا چکم ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ و اغسٹ آگے اور بل چکم کنڈیڈیٹ تا پرامیس شوا وغیر آگے اور محمود خان صاحب بار بار ماتے ہوئے چی تا داغو پر ماما کبھر زتا اس تا ٹکٹ درکوم بس تا سو آگا ہو گئی خو زما والده صاحب دومره پرشرایز کړو روزانه به جرګې ناستې وې چې دا خو به دا نشي ګټلې او دا خو دا سیټ ضایع کیږي او دا خو به سبا لکه دا خو کوم ګټي نو دا بیلنس به څنګه راولي بیلنس به څنګه راولي هغه خبره بالکل ټیک ده اوس هغه چې کوم زموږ هغه کینډیډیټ صاحب به خپلې مطلب الیکشن اونه ګټو خو زه ورته اوس دا ویلې نه شم چې لکه تاسو فیمیل نه پرېښودل نو هغه میل خو هم تاسو کار اونه کو نو بالکل دا خبره ده پرشر شته زموږ ریسنټلي چې هغه کېدل سټینډنګ کمیټي ماته چیرپرسن سپ ملاو شو کے پی اسمبلی کی فرسٹ ٹائم ہیلتھ کمیٹی چا فیمیل تے ملاو شو اور زمو چکم سینئر لیڈرشپ تے پی ٹی آئی والی لیڈرشپ سمر چ ماتا پتہ تن ایکویٹی ایکوالٹی بانی یقین ساتھ خدا نہ وے چ فیمیل کولے شی انشی کولے دا سی پی ایس سی والے ممبر شپ پوچھ گفتو بی بی تے پتہ تے شاغی وانی دمر ڈیر زیات شور جوڑ شو چیو فیمیل تے دمر اہم ریسپانسبلٹی سنگ ورکڑا اگر پیز نمنگ را ہو تو ہلکے دے بارے چ کلے سکار کو زم یو میڈیکل کالج تے دا گئی دا ایشوز اف فنڈنگ منڈنگ حوالے سے سکار کو سلک سے گراؤنڈ ایکٹیویٹیز زما دا ٹیکنیکل ایجوکیشن کی اسے کہ فیمیلز لپاره هم دي زموږ د خپل هلکې ایم پی ایس تدې سی ایم صاحب ته ویلي دي چې تاسو د دې په خپل باندې ولې کار کوئ دا خو د ریزلټ سیټ والا ده نو دا سه خبره شته ډېر شته کوم کار کوو هم او د خپل عوام لپاره خدمت هم کوو نو هډلز دومره ډېر دي زموږ د خپل کولیګز ته وجه دومره ډېر دي بالکل صحیح بالکل صحیح دا بالکل سمره خبره بالکل ټیک ده زموږه معاشه کې لا تر اوسه پوري د زنانو چې کم لکه موږ دا وایو چې ګوره زنانه ما ته خو پدې لا تر اوسه پوري لکه ستاسو پارټي چې د ستاسو نو د مشر چې دی یعنی د غفار خان بابا متعلق زیاتې سندرې یا زیاتې ټپې هغه وخت کې یا به ده ویو چې د هغه وخت عمران خان و هغه او خلک هغه به زنانه وویلې او زنانه ډېرې زیاتې چې دی د هغې اوس هم تاسو ته وایم چې باچا خان بابا چې په هغه وخت کې به جلسه کوله نو د هغه په جلسه کې به په هغه زمانه کې زنانه راوتې او بعض داسې زنانه به وایي چې به کورونه کې څوک په کوټو کې ولې دا شعوري دونه نشته ولې زمونږ خو جی زه به خوشقسمتي وایم چې یو داسې پارټۍ سره تعلق ساتو چې ډیسیژن میکینګ کې جی زنانه نه اګنور کیږي بل د باچا خان بابا چې کوم هغه وخت فیصلې زنانه کوي او ایم پی ایس ته پیګیلره وایي زه دا وایم چې لکه په هر پارټۍ کې مسلې به بالکل
وي خو د پارټي لیډرشپ باندې ډیر زیات ډیپند کوي زکه د خپل لیډر خبره کوم زموږ مشر د باچا خان بابا د کور سره تړلې یو داسې شخصیت دی چې همیشه زداویم چې په تینګ ټینګ کې ګورې جی موږ نه موجود یو او چې کله به رائے غستلو نو دا بنو چې صرف سړی به رائے کوي بلکې هغه به اول د زنانو نه شروع کوي چې اول دی ماته رائے راکی په تینګ ټینګ کې سیم جی موږ په خپل پارټي کې موږ د خزو وینګ بیل نه دی ساتلې موږ دا وایو چې خزه بیل شي نو هغه بیا یو سایډ ده کې نو دا تاسو خبره ټیک ده چې زنانه به په ډیسیژن میکینګ کې اغستلی او دا کومه خبره چې سمیره او داشته خود دې لپاره به اوس هم لا وخت لګي ځکه چې موږ هم داسې نه یو چې موږ خلکو ته سوې میدان نه پریدو موږ ته میدان نه پریدو موږ خپل صلاحیت خپل ځان کې دا یو پولیټیکل فارمټ وو چې موږ په خبره کول غوښته اوس تاسو چې څنګه وی چې موږ ته پی ایس ایم میلاو شو هیلت تاسو ته میلاو دی بلې زنانه چې دی نو هغه د هیلت ریزولوشن روړي چې دا مزید امپروف کول په کار دی ډېر کار دی په کې ډېر مطلب دی چې اوس دې سری ریسپانسبلټیز هم راغله هسې که زه دا تپوس وکړم چې یاره ته لس میاشتې وشوې زنانو ته خو ډېر اختیار میلاو دی په پی ټی آی کې هم ډېر میلاو دی زنانو مټیریل څه کار کړی زنانو نه که څوک تپوس وکړي چې هسپتال باندې چېرته کار شروع کړی سکول باندې چېرته کار شروع کړی هغې د دې که نه هغه کیسې دي چې فنډ یو ځای وي او د دې تعلق بل ځای وي نه جی نه بالکل داسې نشته شګفته بي ګواه ده چې زما کمیټي چې کوم روانه ده هیلتھ کمیټي نور کمیټیز میټنګ هم نه کېږي ایجوکیشن او هیلتھ والا کمیټیز دي چې د ټولو نه زیات اکټیو دي اکثر هغه زموږ منسټر صاحب هم وایي چې دا دومره ډېر میټنګس کوي نو زه یې څنګه مینج کوم هغه وویل زه اکثر هغو ته وایم چې تاسو چې کله ضرورت وي نو زه به تاسو ته وایم چې تاسو خامخا راشئ او چې ضرورت نه وي نو بیا به چې کله زه خپله هینډل کولی شم به کېږي ایم ټی آیز باندې موږ کار شروع کړی دی یو خیبر انسټیټیوټ آف چایلډ هیلتھ او مدر اینڈ چایلډ انیشیٹیوز باندې ما کار شروع کړی دی کې دومره ډېر امپروومنټس مطلب سب پروجیکټس د فیډرل والا وو فیډرل والا پروجیکټس وو ایچ ڈی صاحب دومره تکلیف نه دی کړی چې سی ایم صاحب یا منسٹر صاحب انفارم کی چې تاسو دا پروجیکټ دی او دا تقریبا 7-8 ایئرز نه پینډنګ پروت دی او دی کې ایچ آر ریکروټ شوی دی تنخواګانې اغستې کیږي خو دې باندې بلډنګ باندې کار نه دی شوی یا دی کې څه نه څه کمی دی یا دا موږ سٹارټ کړی نه دی ریسرچ شوی دی یا څه شوی دی نو داسې اهم ایشوز دي چې زموږ کمیټي هغه فلور ته راوستې دي یا اسمبلی ته راوستې دي یا پالیسی میکرز هغه کړی دي دین علاوه زموږ چې اکټیو رول دی نو اپوزیشن والا فیمیلز خیر زبې اپریشیټ کوم دی ډیر زیات لګیږي خو زموږ د خپل انټرنل بیا لک شانتي ریسټریکشن سي چې هغه کمې خبرې چې سپیکر چیمبر کې یا سی ایم هاوس کې سول کې دي شنو مې چې په فلور باندې ما کوي خو بیا مام خپل هغه فیس ساتل دي چې کم ضرورت نو زه ته پوسو کوم زموږ چې دا خبره په فلور باندې کولی ضرورت یا ریزولوشن دی یا س کوېشن دی یا س بل دی نو هغه راتلو ضرورت نو هغه کې خامخا موږ خپل رول ادا کوو او نور فیمیلز هم انکریج کوو حالانکه زموږ د اسمبلی سیکرټری اکثر موږ ته دا خبرې کوي چې فرست ټایم موږ ټریجر بنچز والا کتلې دي چې هغه سه بزنس راوړي او موږ ته چې موږ راغلي دي د پاره زبرته ما خپل ډاکټرۍ دی د پاره پرې خته چې زب کار کوم نو بیسیکلی د پروګرام حواله سره لیډرشپ ته یا ټول پارټي لیډرشپ ته دا میسج ورکړم چې تاسو فیمیلز ته کوم کار حواله کړئ نو مطلب کانفیډنس سره هغه به خره وانی په نسبت چې کوم زمو میل کولی صحیح شو وخت به په دیموکراسي کې یعنی جمهوریت دور کې ټول خلک دا وی چې یو سیاسي پارټي په پاور کې راشي ته اختیار تر لاسه شي نو هغه خو یقینا سناسب کوي یا به بیا الیکشن بیلی یا به کار کوي سناسب کوي خو خلک وایي چې نو چې کم ستر رول دی ا دې د اپوزیشن کا اپوزیشن کار نه کوي یا اپوزیشن نشاندهی نه کوي نو د اپوزیشن خو ته خاصم چانس نشته چې نور د عوامو سره خدمتو کوي یا نور سره زنانو نه دلته کې سو زنانه د سیدی په اسمبلی کې چې هغه ودریږي نو دا ریفلیکټ شي چې اوس به د لفظ خدا نه دي استعمالول خو ملیار ته اوس برباد شي تر دې ادا یعنی د بحث مباحثي یا د پارلماني چې کوم آداب یا غ زبان هغه به چې زنانه به ودرېد خلک به خاموشو تاسو څه ګڼئ چې په اسمبلی کې دن نه چې څنګه خبره اتره ده یا څنګه خپل پالیسی سرته رسول دي د زنانو خدمت ته ما دا کته بلا بلونه تر اوسه پورې د هراسمنت شوی دی ډومیسټک وایلنس باندې کار شوی دی دا ارلی چایلډ میریج باندې کار شوی دی نور ډیر سیزونه داسې دي چې په کار ډیر روان دی امپیکټ خلک نیگیټیو ګوره جی اوس د حکومت خبره راغی جی نو اوس به زلک د حکومت خبرو کوم زما په خیال یو خو چې کوم تاسو ولنه خبرو کې چې خلک چې کوم دي خلک سوي خلک چې دي اوس خلک هم دا وایي چې زنانه چې کوم دي نو هغه دومره سنجیدې چې کا
په ټوله صوبه کې تاسو ګورئ یو سړی الیکشن کوي نو هغه خپلې حلقې پورې محدودي هغه کار د حلقې کوي هغه مسله د حلقې خو کماله څوک راځي نو ماله به د ټولې صوبې خلک راځي نو یو خو دام په کار دی چې کله زنانه د ټولې صوبې سره لګي کار کوي او سړی خپله حلقه کوي نو بیا دا سوچ خلک ولې نه کوي چې دا زنانه چې دا که الیکشن وګټي نو دا به څومره کار کولی شي چې کله هغه ټوله صوبه کې لګي پنځه کالج ما مخکې کړي دي او ایون چې خلکو به ماته وي چې مونږ ته خو دا پته نه ده چې تا ته په ریزروي مونږ خو وایي چې تا الیکشن کړی دی او تا دومره کمپین کړی وي چې مونږ وایي چې مونږ دې له ووټ ورکړی دی اوس هم جی اوس خو چونکې حکومت و د اپوزیشن دی په اپوزیشن کې ستاسو خبره بالکل ټیک ده د اپوزیشن کار دا دی چې کله هم ضروري نه ده چې تنقید برای تنقید نه نشاندهی زموږ کوشش دا دی جی او زه په دې خبره کله کله خوشاله شم چې زه په سمری بي ته پته ده چې زه هر زما په اسمبلی کې د ټول نه زیات ټاپ بزنس چې څومره هغه یې زمای او زه چې کله اسمبلی کې پاسم او زه یو خبر وکم نو اکثر ما کتلی دي چې په چایلډ پروټیکشن باندې جی ما خبر وکړ چې یولس یونټ چې دي بند شوي دي په هغې کې ځوانان بیروزګاره شو د هغوی ته فنډ هر څه شوي خو چونکې هغه ډپارټمنټ د وزیر اعلی صاحب سره او میټینګ چې دی چیرکول د وزیر اعلی صاحب دي نو هغه سره دومره ټایم نه خیر چې په هغې ما کالنګ اټینشن روډلو منسټر صاحب چې ستاسو د دې هغه نه پس مونږ په دې باندې کار شروع کړو داسې یو دوه درې کوشچن وو چې کله به ما ډپارټمنټ کې تپوس وکړو نو هغې به وي چې ستاسو کوشچن ډپارټمنټ ته راغلی دی نو ای د جواب نه مخکې هغه کار وکړو نو بیا تاسو ته جواب کې ولېږل چې مونږ دا نو د دې مقصد دا دی چې لکه په ډپارټمنټ کې هم کمیم وي کمزوری هم وي کار هم کېږي لګیا دي خو دلته کې جی مسلې شته زمونږ د حکومت لکه زه په اسمبلی فلور هم پاسم او زموږ سپیکر صاحب ډېر ښه سړی دی هغه دا کله هم هغه نه کوي چې دا فیمیل لګیا ده میل بلکې ماته زیات هغه راکوي چې هغه وایي چې دا زیات تیاری کوي خو کله کله چې د هغې مجبوري دا شي چې زمونږ کم منسٹران ناست دي او هغه منسٹران چې دي هغه سنجیدنې دي په اسمبلی کې هغې اسمبلی ته نه راځي او چې زما بزنس دی جی زه یو کوشچن روړم نو دا مونږ چې په خپل حکومت کې زده کړي دي چې د ډپارټمنټ سیکرټری به ناستی او منسٹر به ناستی او هغه به تاله جواب درکوي او په فلور چې تاله کوم جواب درکوي او بیا د سپیکر رولینګ راشي نو دا خو بیا کمیټډ یو خبرې زمونږ جی ټول اسمبلی کې تاسو وګورئ چې ګیلری زموږ خالی وي زمونږ افسران ناراضي یو خبرې دی بل کوم بل دا دی چې زمونږ څومره چې بزنس کیږي نو دلته سمیرا خبرو کو زه بالکل دی اپریشیټ کوم چې د دوی سټینډینګ کمیټي ډیر ښه فنکشن لګیا دی خپل رول پلی کوي خو زمونږ نور سټینډینګ کمیټي کالو شو دا غي میټینګ نکېږي وجه څه ده چې موږ دلته بزنس اسمبلی ته روړو موږ ورته چې په دې ډسکشن نشي کېدې اسمبلی کې ځکه چې پوره ګنټې لګي دا تاسو کمیټې ته ریفر کې نو ډیټیل کې به موږ د ډپارټمنټ سره کینو زموږ دلته کې د بدقسمتۍ نه زموږ حکومت وی چې یو شی موږ کمیټې ته ولېګلو دا دې خپل ناکامي ګڼي ځکه دا صرف خاتمو په دې خبره چې دغه وجه ده چې زموږ څومره بزنس کېږي د اسمبلی کې سټینډینګ کمیټې ولې میټینګ نکېږي سره بزنس نشته او دلته کې زموږ یو لو منسٹر سیم ناسی چې هغه وی چې نا دی باندې ووټینګ اوس ووټینګ اوس تاسو میجورټی دی چې تاسو ووټینګ کوئ نا خو به اسیم تاسو ګټه خو لکه طریقې کار دی چې ته به اهمیت ورکې سو ایسو مې ربی جی بالکل شګفتې به خبره ټیک ته سپیکر صاحب کو زمونږ مطلب دا سی هغه 22 جگہ نه کوي چې فیمیلز منور کوي یا میل ته ورکوي کله کله مجبوری راشي ما په خیال ما لیډرشپ نه هغه ذهنیت نه راځي چې وجدا سو فیمیل د ټایم ورکو د دیو ای ان پی والا یو دی زم خلکې والا دغه نن سبب پاسي او پس ما بل تس لک وړو کې شانتي کار کړي بار بار ما یادې چې ریزرو سیټ باندې راغلي د ریزرو سیټ باندې راغلي د خبره پرې دي نه نو لکه دا هغه مینټلټی دوه نه سایډ والا غشتا خبره شته منسٹرانو راتلو دی خبر وکړه نو ما په خیال پکار ده چې هر یو کس هغه کی اٹینڈ کی او موږ ریکوست هم کړی چې تاسو کوم منسٹران والا اور اوکوپایډ دین تاسو پارلماني سیکریټریز واخلي چې هغه ایت لیست اسمبلی تاسو ته ریسپوند کوي خو ما په خیال چې ما ته دومره پته نشته خو چې کیبینټ یو دوه درې ممبرز راغلي نو هغه کیبینټ اون بیهاف اف کیبینټ انسر کولای شي نو هغه سلطان صاحب ته ما په خیال چې حواله شوی دی دا کار چې تاسو به ریسپوند کوي او اسمبلی به هغه کوي خو پکار ده چې راشي هغه راشي او پارلماني سیکریټریز والا هغه اوشي دین علاوه بل دیو چارټ کمیشن والا خبر وکړه نو شګفتي بی بی بالکل زه چارټ کمیشن کې ممبر یم د دیو والا بزنس باندې ما خبره اکټیو شو هغه نه بعد میټینګ هم هغه باندې شو کوم څه کی ډیسیژنز شو کمیټیانو والا خبره دی وکړه بزنس سما کمیټې ته تقریبا صدر سلور زل ریفر شوه دی نو سپیسیفک پس کوشنز دی گورنمنت والا یا سب والا چې هغه منسٹرانو ته مطلب کمیټې ضرورت بنې ځکه باغو ریسپوند نه خو پکار دی چې کمیټې فعال شي او زبدا ویل غواړم چې یواز زما کمیټې په بزنس باندې نه روانه موږ سو موټوم ډیر شي زیاته خلو نو د دې فلور ته طرف نه چیر پرسنز چې سمره دی چیرمن چې سمره دی هغه د زما ریکوست چې دا سو ارد گرد وګوري او دومره زبم چې دا هیلت والا کارونه ماته نه کاری چې 5 ایئرز کې بم پوره شي
نو دومره ډیر هر یو ډپارټمنټ کې دومره ډیر کارونه دي خو تاسو چې واخلې نو او بشي تاسو خو بیا هم ډیر خوش قسمت یې کې زمونږ خو یو مرګره داسې یو په کرکټ کې چې هغه خپل بیټنګ کو بیا به بیٹ کوته ولا وړو نو په خکته د دې سوبې نخکته خو داسې اپوزیشن دی چې خپل تقریر یو کې بیا لاړ شي او داسې بیٹ لړای کوم نه خو دې کې ډیر قدر کو او دې هم خدي تاسو د اپوزیشن خبره کوي دلته کې خو اپوزیشن د فیډرل خبره وکم چې دلته کې خو اپوزیشن خبره کوي او حکومت بیا تیار هغه ساتلی او هغه چې دینو لکه وګوره جی په جبه باندې کتغن لګول پابندی لګول دا کله په جمهوریت حکومتونو کې نه دي د حکومت کار دادی چې به د حکومت دفاع کوي د اپوزیشن کار دادی چې هغه به چې څومره غلطي دي څومره کمزوري دي هغه به هایلایټ کوي اوس چې کم شته په فلور هایلایټ کی او په سبا حکومت وی چې یې تو کل نه هتکړی اسکو لگا دیږي نو دا حکومت جمهوریت نه ویږي دیکھی به جی دا چیزونه چې د ریاست دیکھی به ګورې جی دا جمهوری حکومت الیکټډ حکومت دی وی چې موږ الیکټډ یو په کار دادی چې هر سړی ته دا تاسو میډیا وګورې جی تاسو د میډیا وګورې چې په میډیا باندې لایف پروګرام رواني وغه کټ شي نو دې ته خو بیا خلک جمهوریت نه وای کنه چې دا مسئله لایف لایف اوسم دا پروګرام هم لایف زی بلې او بل خبره ده مونږ چې کله رالو مونږ پېښې تا نو په اسمبلی کې بس صرف دې د پاره چې هغه خلکو به په داسې جواب باندې داسې خبرې کولې چې ما خبره به کوله نن چې اپوزیشن حکومت ته کم کنزل کوي په خاص کر کې او بل دار چې زمونږ په ملک کې یو مصیبت خونه دی د سه خلکو داسې لکه کزه په لار یو دوه ډرایوران ما په جګړو کته یو شان و تاسو یقین کوي مخ کې چې را کوشو نو هغه ته لاسونه نیولې مطلب دار چې غلطی ستا د اوس تخ فیصله کوه یعنی هغه ته صرف دا یو پوټې پتې په وجه چې شان گاډې کوم روسته سړی وی ګونګار غوي نو دا د نیپ کیسه کې هم ډیر مسایل لږه چې مخکې ته پتی چې سم مسایل شوی دي نو دی بچرته دي مطلب دی چې اوس سړی په قتل کې ونی ولې شنو غو خو سو خانه کابه ته نه بودی جیل ته به بودی نو دا یو مین سوال دا اوس کې چې زنانو خپل کارم روان کو زنانو ته غو ریسپیکټ ملاویږي زنانو ته غو عزت ملاویږي زنانو لا غې داریم جوړې شوی خود زنانو په اکونومي کې د زنانو چې کوم په ترقی کې په پرمختګ کې کمی سوه هغه دومره کمه ده اوسه پورې که هغه په ټیکنیکل ایجوکیشن سایډ نه دی که هغه د دې سکل دی که هغه د دې ستنه تار والا کیسه د هغې اړه اوس فیشن نشته اوس خو ډیجیټل دور دی نو زنانه چې دی په خپله د خپل پرمختګ تاسو ذمه دار یې د لاندې زنانو په هغې کې څه انوویشن څه ماډرنایزیشن دا ډېر کم دی او پارلیمنټیرین خلک نه تبه کوي امل خو بشکو دې به کوېشنز خبر باندې لږه کوم بشک دې خپل اپینین دې ډیر زیات قدر کوم خو نه بالا کسی ما بخیل چې اوس نه دې سٹارټ شي وي او د کم دوه گورنمنت دې یو بل باندې خپل سٹارټ کړی دي ورن ما یو آرټیکل کتو ای کلی کلی دې نواز شریف صاحب او زداری صاحب صحت باندې 16 بلین اماونت لګیدلې دې د پاکستانی ټیکس پیئرز والا په دې 16 بلین کې تقریبا 200 هارت سرجریز کې دې سکتے تقریبا 2 لاکھ نبر دې 3 لاکھ نبر ڈائلسس کې دی شو پیسې مونږ ورکو عوام ټیکسز ورکي او غل لګي دیو د عیاشیان وبانه دیو اوس پوری په 16 بلین کې پښتونخوا خو پرې دی پښتونخوا خو پرې دی پښتونخوا خو پرې دی په لاهور کې او په سندھ کې او په پنجاب کې دی اوس پوری دومره هاسپټلز یا دومره هیلث فیسیلیټیز نه دی جوړ کړی چې الته دی خپل علاج شي بار بار ریکوست راځي مونږ بهر ته زموږ بهر د پاره علاج بالا غرا کوي نو دا داسې خبرې نه دي چې داسې پیسې یوز شي وي دا جست یو ایگزامپل دی نو نه په خامخه اکشن یو اداره ده په مخه اکشن اخلي هغه باندې دا سی هغه سنشت چې څوک اسمبلی کې حکومت نه کوي اسمبلی کې ترجمان حکومت ته اسمبلی کې څوک اسمبلی کې مطلب څوک خبرو کې نه بالکل دا تاثیر غلط دی چې سوال بس نه بوله راشا کې کیسز روان دي او یو نه د باد بل نه بل نه باد بل تاسو هغه والا خبرو کې مثلا سره سره لیکلی مو بالکل بشک صحیح خبره ده چې نن سبا غو دور نه ده چې دستکاری ورکو مونږه یا ووکیشنل ټریننګ ورکو پولی ټیکنیکل ورکو خدای هم ضرورت شته زما خپل کلی کې شته زما خپل کلی کې اوس پوری مډل سکول نشتا های سیکنډری سکول نشتا نو هغه ته د کمپیوټرایزیشن او د آی ټی او د ډیجیټلایزیشن څه ضرورت ده خو بالکل د معاشره سره چې اوسې کې د معاشره سره روانې نو د هغه کارونو هم ضرورت شته کی پی امپیکټ چیلنج زموږ یو پروګرام شوه د ینګسترز لپاره پای کې تقریبا 400 ملیون ګرانټس ورکړل شو دا لون هم نو ګرانټس 2 ملیون پر هډ پر انټرپرینرشپ انیشل لک روپې چي دي یو کسب ملاوي دي یو کس یو پروجیکټ ملاوي دي
پروجیکٹ براوړو پاګه کې 100 چې فیمیلز وو فیمیلز تمنګ ور کړی دي او په دې باندې پاور کړی او دا غي بیسیک تیم دا اوس تاسو په انوویټیو ائیډیا سره راځي چا په ډایلیسس سنټر کولاو کړی دي چا په کې ور کړی آن لائن درزي ور کړی دي چا په کې ور کړی پیشن فیشن وذ پیشن ډیفرنٹ او ډیفرنٹ خو دا غي بیسیکلی موږ ورته دا غي ور کړی چې تاسو رو منیمم 4 کسان امپلویز ځان اخلي نو ان ریټرن مطلب هغه بزنس هم سٹارټ کو او امپلویمنٹ جنریشن هم کو دا سه انوویټیو ائیډیاز دي زمګ آئی ٹی بورڈ والا درشل پر نام نیم بانی یو پروجیکٹ سٹارٹ کرے دے چاہے کہ مونگ دیو تا دا آئی ٹی سکلز ورکو ما بخیر چھو سخو فوراں ما سا خبر ریسن ڈیز کی کتو چاہو وہ چھو مونگ تا ڈگریز نی دی پکار مونگ تا چکم سکلڈ لیبر دے سکلڈ لیبر دے یا سکلڈ ایمپلائیز دی پکار دی نو سا اگر رجان ختمی گی ڈگریز والا قسم ختمی گی چھو مونگ با پی ایچ ڈی کو یا 10 ایئر یا 20 ایئرز پاگی کی با ڈیفرنٹ آگی کی کو وړی وړی د یو کال ډیپلوما چې دا د امپلایر لپاره ضروری ده جی جی او سپیسیفیکلی فیمیلز لپاره خو ځوان چې فیمیل چې په روډ ځینو روډم د فیمیل لپاره ده کو صحت کارت ورته ملاوي کی صحت کارت زموږ غټ خلک کوئی میگا پروجیکټ دی کومي ودی زموږ صحت کارت د ټول نسيات غټ میگا پروجیکټ دی د پی ٹی آی گورنمنت یا د پی ٹی آی منشور دا او چې په هیومن ډیولپمنٹ کې انویسټمنټ کو دا زموږ د ټول نسيات غټ او اوس ریسنټلی موږ دا او کچھ هر یو فیمیل هر یو فیملی ته بدام ملاوي کی صحت کارت آی ڈی کارت تم راوړو راوستو د بنظیر انکم سپورټ والا غا پروګرام والا کسی نم ختم کو سکے چا کی ډیفرنٹ هغه چې لس کاله مخکې خلک غریبانو مالدار شي وي اس مالدار او غریبانان شي وي د نو ډیفرنٹ کرایټیریا یې بدلی او ډیر پکې معافی سره ایم ان ایس ایم پی ایس پکې خپل فارمونو ور کوي مالدار دي او جی کو دي کې زدا څه کمر ته کومه چې ملکن کې اپریشن شوه او ملکن کې زمون مطلب هغه ټایم کې دا سي هغه سچویشن و چې زمون ایم پی ایس هم هغه ټایم کې خیر وو خو نه خو لکه اوس ایم پی ایس دي نو هغه یو ایم پی ایس سب زمو کمیټې کې دا خبره وکړه صحت کارت والته وی زم پی ای ماما سره صحت کارت شته په ماته په غوږ کې ملاو شوی دی نو دا سی اخی والا مانیټرینګ والا ایشوز او خو سی ایم سب دا ډیسیژن واغ وسو چې دا بم په آی ڈی کارت باندې ورکو ورکو خاصه مونږ یونیورسل هیلث کوریج ته لاړو پورا هر چاته مې ملاوي کې ناغي د پاره شو دین علاوه 70% بجټ مونږ الوکیشن کو د گرلز ایجوکیشن د پاره په 100% کې به 30 د میل د پاره 70% په فیمیل د پاره وومن پولیس سټیشنز او ووکیشنل سنټرز مونږ د دارالامان سره په ایجنډا کې چي دي چې زم کم بم ډیولپمنٹ پروجیکټ ته غي سره بد هر یو در روان سره باغی تاسو ته ما وختي خبرو کړ چې موږ پورټل جوړ کړی دی ایز اپ ډوئنګ بزنس فار وومن نو هغه یو انکریجمنت دی په روزګار کې یا په تجارت کې اسانې ورکول ها جی بالکل هغه د پاره دین علاوه 6 بلین بجټ الوکیټ شوی دی د 50 سکیمونو د پاره باقي 37 سکیم چې دی هغه سټل ایریاز د پاره دي او 18 او جی فیمیل سکیم او 18 چې دی هغه د زموږ کم نیو ایمرج ډیسټریکټس دی پای کې مدر اینڈ چایلډ هاسپټلز دی کالجز دی هایر ایجوکیشن د پاره دی ټیکنیکل ایجوکیشن د پاره دی سٹائپنڈ هغه دی چې سکولز ته کوم ماشومان راځي دغه د پاره موږ وظایف ورکو ینګ وومن ان انټرپرینورشپ د پاره سپیشلی 2 بلین فنڈز د اپ کمینګ دی 2019-20 والا هغه کې هغه شوه دی پولیټیکنیک انسټیټیوټ موږ جوړو باجبړ کې جوړو کورم کې جوړو پړچنار کې جوړو او 100 ملین صرف د سکلډ کالجز د پاره چې فیمیلز ته خبر کوي سکلډ ایجوکیشن ور کوي د فاټا ریسټرالچزم فاټا داغي د پاره دین اراوا انډور سپورټس فیسیلیټیز موږ ور کړی دي چې هر یو ډیسټریکټ ایټ لیست انډور سپورټس فیسیلیټیز جوړ شي چې کم فیمیلز بهر داسې گراوندز کې هغه نشي کنه کول غواړي بالکل صحیح ده موږ شګفته به دې نیم قوانین چې ګوري نیم سیزونه چې ګوري ماته یاد دي چې کله په 2000 کې انتخاباتو شو ستاسو د پټي او منشور په اخبارونو کې راغلی او د 1500 ټکو او د نیکمرغین د غیم 12 نقطه و چې د قبایلی علاقې په دې صوبې سره یو ځای کو د ډاکټر خان صاحب نا سر د برن کنینګم چې دی کنینګم پارک ولا هغه ته پوسو کو چې فاټا سره بسکو نو هغه وخت ډاکټر خان صاحب پر ریکارډ دی او پبلش دی هغه ورته وی دا به دې صوبې سره یو ځای کیږي خو عوامي نېشنل پارټي په خپل ټول دور کې تاسو کته چې بیا هغه سره څوک دا سې دا کم سيزونه د چایلډ او دا ټول چې دا آر ټي آی چې ور ټي اس چې دا ټول د اتلسم ترمیم حصے وي خو د حکومت د اخر لس ورځو ته هر سره یعنی یو د پرایویټ سکولونو اتارټي جوړولو او هغه ما سره په یو پروګرام کې پاغه وخت کې د پیپلز پارټي او د عوامي نېشنل پارټي سردار حسین بابک په اخیرنی سیشن کې وي چې زه به جوړوم کې نه د اخیرنی صورت دي دا به مزارت پریدم مونږ دا وو چې د حکومت زمونږه د بیتاشه مخالفت مونږ سیم نه دی کړی خو ما سره تقریبا یو لس دای سیزون دی چې د مخکې دور سیزونو او امپلیمنټیشن دلته کیږي
ما ته بیا پوره موقع راکوي جی زدا سدا بالکل زستاسو چې کوم خبره ده تاسو په خپل ځای به صحیح وای اولنې خبره تاسو د ډاکټر خان سیبو کدا ټیک خبره ده چې د فاټا مرجر والا چې کوم خبره واو د فاټا په صبح کې زم کېده چې دی نو دا په سیاسي ګوندونو کې کچا واس پورته کړو نا غوامین عوامي نېشنل پارټي وا او همیشه زموږ د پارټي مشران چې سمرو هغه همیشه دا یو خبره کړې وا چې فاټا چې دا زما خبره تاسو به خپل خبره وکم جی د دې خبره لکه داسې نه ده چې تاسو که په پارلمان کې تاسو د نېشنل اسمبلی خبره کوو که موږ د سینټ کوو که موږ د صوبو کوو موږ په دې صرف خبره نه ده کړې موږ په دې خبره ولاړو چې دا د دې حصه ده خو زه تاسو وایې که نه چې کړي نه دي ولې م نه دي کړي موږ په دې ملک کې سیاست کوو خو دا ملک چې دی تاسو ته پته ده چې په دې ملک کې چې کله فیصله فاټا چې چا غوسته اوس ګوره دا داسې نه ده چې دا دې حکومت کړی دي دا کریډیټ تاسو دې حکومت ته نشئ ورکولی دې باندې کار چې دی د کم وخت نه روان و په دې باندې هلې ځلې کم لیډر یو داسې حکومت باندې و چې هغې ته دا پته هم نه وه چې په فاټا کې ایجنسیانې کم کم ځای کې دي یا په فاټا کې اوس چې په کې کم کار روان دی دلته کې موږ سره اجی اقبال وو ما له به پوره موقع راکړي جي زه به تاسو ته خبر وکړم زه تاسو ته دا وایم چې دې باندې چې څومره کوششونه عوامي نېشنل پارټۍ کړي دي دې باندې چې څومره کوششونه د زموږ د پارټۍ مشرانو کړي دي خو په دې ملک کې چې کله اسټابلیشمنټ غواړي چې دا کار په یوه ګنټه کې کول دي نو هغه په ګنټه کې کوي که کله دا غواړي چې دا په یو کال کې کول دي ګوره جي چې نه کوي که نه چې نه کوي زه تاسو ته وایم چې نه کوي که نه نو نه کوي چې په دې باندې څومره ګوره جي موږ خو مخکې نه موږ خو دې ته فاټ هم نه ده ویلي موږ خو دا ویلي دي چې موږ یو خلک یو مونږ یو هغه یو زمونږ هغه خلک مونږ یو مونږ هغه یو دا خبره خو اوس خلک فاټا مرجر کوي که نه دا خو عوامي نېشنل پارټۍ پخوا کړې ده خو ما زه تاسو ته دا وایي چې کوم حکومت څوک راولي او څه پې کول غواړي نو هغه پې دغه شان کوي په هغې ښه هوښیار سړی تم پې پوهې زم پې پوهې بله خبره چې تاسو د هغه وکړه چې مونږ دا وایو چې دا مونږ صرف دا یو خبره کوو چې د وزیر اعظم متعلق چا دا خبره کړې ده چې د قبایلي سیمو کې چې اوس کم کار روان دی هغه وایي چې څوک ایما له به راځي کې نه به راځي یو تن دوی ورته دلته کېنو ټیک ده جی زه ستاینه کوم وزیر اعظم چې څومره کار کوي موږ به د هغه په شا که په فاټا کې وزیر اعظم ترقیاتي کارونه شروع کوي هغې له فنډ ورکوي د ټولو ناول به عوامي نېشنل پارټۍ د هغه شاته ځکه چې موږ دا غواړو ځکه دغه خلک چې کوم دي تاسو وایې که نه چې هلته کې ترهګري ده 15000 روپۍ باندې چې ته هغې له ټوپک ورکوې او ته هغه چې دی هغه خپل ژوند تباه کوي او هلته کې څه دا خو اوس جي زه بله ورځ جمرو ته تللی یم په ټوله علاقه کې 15 سکولونه نه وځي مسلې هلته کې ډېرې زیاتې دي زه دا نه یم خو زه دا وایم چې تاسو وایئ چې کوم ترقیاتي په کوم وخت کې تاسو دا لیست یادوئ چې دا وخت شروع شوي دي اوس پوره شو جی 15 کالو کې څه نه کېږي دوی 15 کاله حکومت تیر کړی دی موږ دا نه وایو چې تاسو څه نه دي پوره کړی اوس هم دوی سره وخت شته 15 کاله تیر کړه 15 کاله ورته نور میلو شو موږ خو دا وایو چې خدای دې دوی له دا توفیق ورکړي چې کوم کارونه دوی نیمګړي کړي دي که این پي پرېښي دي که ایم ایم اے پرېښي دي هغه دې خدای دې له عوامي خلک یو موږ د عوامو خلک یو د عوامو په ووټ باندې یقین ساتو عوامي نېشنل پارټۍ چې کوم کارونه کړي دي ریاست صاحب تاسو وایئ چې نیمګړي کم کارونه چې په 15 کاله کې عوامي نېشنل پارټۍ کړي زه به تاسو ته تعلیم خبر کړم دا خو اپریشیټ کوي چې هغه هغه به کدی په لسو کالو کې وکړه کنه جی دا غي کلس پرسنټ دی په لسو کالو کې کوم غو وایي چې عوامي نېشنل پارټۍ فیل ده هغه څه تاسو ته وایم عوامي نېشنل پارټۍ تر هغه غره ښکار و هغه جهاد هم کړی دی زمونږ په سونو تعداد کې ورکران شهیدان شوي دي زمونږ لیډرشپ شهید شوی دی په فرنٹ باندې به زمونږ بشیر بلور صاحب تلو خلکو به ورته وي چې تا باندې به دلته دماکه کېږي هغه وایي چې ما ووټ اغوستی زه به دې خلکو سره ولاړ تاسو نه نه ګورئ زه تاسو ته وایم که نه ریاض صاحب تاسو خبره کړې ده زه به تاسو د حکومت موقف تاسو بیان کړو زه اوس تاسو ته این پي زه تاسو ته دا وایم چې په فرنٹ لاین باندې دا صوبه این پي ترهګرۍ کې څوک څه حل و کم حالات ځکه چې هغه به وي چې این پی چې دی هغه د دې خاورې خبره کوي نو موږ به دې نه پرېږدو د این پی لیډرشپ چې دی هغه د خپل خاورې خپل اختیار خبره کوي موږ به دې نه پرېږدو این پی چې دا هغه په دې کې این اسو کې کار تاسو ما سره دا لیست چې کوم دی کنه نیمګړی لیست تاسو وای د دې لیست نه علاوه ز تاسو د این پی لیست مې دم او تاسو د دې کال نو راوړو موږ نه کوي موږ دا نه وایو موږ خو چې کم کار کړي زما په خیال کې دا هغه په نیمه موږ بیبی چونکه په بل د غروانه مونږه سهار دا خبره ولک سره کوله چې د تخبای ترمند سړک یو لسکاله پروتو د مفتی محمود فلای اوور نه کاله پروتو
او دواړه په میشتو کې شو یعنی مټیریال کا نه مونږ دا خدا سي نه چې بیا د او کو دا حيات آباد پول هغه په سلورو میشتو کې مونږ وایو چې دا کار کولې شي ریاست دا شعوري کار نه تاسو به اوس ریاست تاسو موقف نه نه جی تاسو به اوس ما سره د پی ټی آی یا تاسو د یونیورسيټي خبرو تاسو د یونیورسيټي خبرو کې دا د بیا ټی خبرو کوم نه تاسو د پول خبره او سلورو کې کوي سپور وکړه نه تاسو خبره خو هغه کوي نه نه ما یو بالکل نه تاسو خبره ما یو بل خبره ریاست ما یو شوري خبره دا کول غوښته چې بازي پټای چې دی اپ مټیریال دونه فوکس کی لکه سکولونه کالجونه تاسو جوړ ک خو تاسو کته د شوري بدلون چې کوم په مردان کې په مردان کې په مردان کې په یو یونیورسيټي کې د ټولو سیاسي پټو خلک راغون شو خپل مرګره په پچکس وجلو مونږ دا شوري ته ځو جی تاسو ته دا وایم چې مټیریال خودي تاسو د مټیریال خبرو کې جی یو شی دلته په سلورو میاشو کې تاسو وایي افغان سکولونه نشته سلورو میاشو تاسو وایي جی خو تاسو دا نه وایي چې دلته کې په 13 روپې باندې د بی آر ټی شروع ده ټول پښتانه په خبرو کې تباہ نه جی تاسو د پی ټی آی باندې باندې ریسپونډ وکړه کوي تاسو پر داسې وکړه کوي پی ټی آی خپل نه پی ټی آی خصم نه جی نه زه فعل خبره نه کوم زه دا وایم چې تاسو وایي چې لکه ټول ارس چې دی حکومت پوره ک او زما یو اون ګوینګ سکیم هغه ته ما یو زل دواره به روپې کې خپل زل ورته بیا شو بیا چې کله هغه کې خرنه کار پاتې شو حکومت ختم شو پی ټی آی راغه دا کړی زیدا د پی ټی آی زما مل خبره سره یو منټ نه جی زه خپل خبره پوره کوم تاسو په پروګرام کې حقیقت وای چې نور په ګټنه پدې کې نو هر څوک بیا وایي هغه باندې خبرې نشي کېده اسټابلیشمنت والا خبر رااله چې دا داسې حکومتونه اسټابلیشمنت راوړي نو بالکل بیا 2008 کې د دې حکومت هم اسټابلیشمنت راوسته ده تر هغه غری خبر رااله نو د چکم ډیلینګز کړي ما په خیال چې دا غي د وجه تر غری په پښتونخوا په زمکه باندې راغلی و زمون ګورنمنت راغی ته غری ختم شو کارونه او شو ډیر شه داسې ډیولپمنت ورکوي چې تاسو زمون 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 نه جی نه جی هغه ډایالوګ هغه ډایالوګ باندې نه نه جی نه جی هغه ډایالوګ باندې ډیپند و وخت ډیر کم دی بالکل ختم دی اومدی به ما سره په بل یو پروګرام کې می اومدی زینه بده ابتدام کو په دې وخت کې زه تاسو نه اجازه غواړم د الله په امان